اسلام علیکم مینوالو نیکیل احترامات نن یوزل بیا دے زنگی خیل پخاورا باندے دلکی مرد زنگی خیل پخاورا باندے ناس تو دے رای مولا رایم سیاب سرا اوغن سرا با دے شیر و شایری پاک لبانی خبری کوا اغن با دے اخبر شیر نارو رای مولا سیابا تاستا موش پخبر پروگرام چار کلی آمد مننا خوشحال آباد نوابلی سیابا سایل سیابا نن سبا خو خلکو سره وخت ډیر تنگ ده خو بیا هم تاسو دا زه جرأت ګڼم چې تاسو خلکو ته ورجو او د خوږې زبې خوږې کلامونه ونه ارو او خلکو ته ډالۍ کوو او خلکو ته ور ارو ډیره مننه مو کوم ډیر خوشاله باد وسی مننه رملا صاحب رملا صاحب داسې یو دوه پوښتنې کوو نو تعلیم د چوره د شاعري له کوم سره شروع کړی نوبلی صاحب ما تعلیم اف ایس سی ده او شاعری خو شاعر خو تقریبا بچپن نه لا پاک پیدا کړای شاعری خو چوک وڑان دی چوک شاته دا فرقی پجه موږ تقریبا شپژم نه چې کومه د شروعات پکړیو مینوالو راجو بدر مولا رحیم صاحب نه بعد شعر او شاعری ارو تاسو ورو موږ به تی ورو رحیم الله صاحب مینوالو ته شډالې بسم الله الرحمن الرحیم سایل صاحب وتای و غزل بوڑان کو مینوال ہوتا اور تئی ہمیشہ بستہ د حسن چرچے نوی ہمیشہ بستہ د حسن چرچے نوی پما خوار بتل غمن حملے نوی ہمیشہ بستہ د حسن چرچے نوی پما خوار بتل غمن حملے نوی ز آباد بکڑم د مین جماعتنا ز آباد بکرم د مینې جمعتونه بیا بستا د کافر حسن گرجه نوی ز آباد بکرم د مینې جمعتونه بیا بستا د کافر حسن گرجه نوی اے مالیارا تی قدر د باغ نکړي اے مالیارا تی قدر د باغ نکړي همیشه بد ګلونو غنچه نوی اے مالیارا تی قدر د باغ نکړي همیشه بد ګلونو غنچه نوی نن یې راکا اے می خوار چې اوس کم نن یې راکا اے می خوار چې اوس کم ستا شراب تل جامونه پیاله نوی انور جمال صاحب وتای ستا یاری خود اوبو په لپو سکل دی ستا یاری خو د اوبو په لپو سکل دی په ما تند بتل هجر دچکی نوی ستا یاری خو د اوبو په لپو سکل دی په ما تند بتل هجر دچکی نوی ز رحیم خو نور صحرا ته توکل کړم ز رحیم خو نور صحرا ته توکل کړم چیرته ستا حسن فریب باغیچه نوی مننه ز رحیم خو نور صحرا ته توکل کړم چیرته ستا حسن فریب باغیچه نوی نوبری صاحب په خوشم یو بل غزل ته ډالې کړو ورتای هر خوا ته می او قتل یوش نظر هر خوا ته می او قتل یوش نظر چیر ته می پیدا نکړو یوش نظر هر څوک په فریب پس فریب کوي هر څوک په فریب پس فریب کوي نشت پر اختیار سره یوش نظر هر څوک په فریب پس فریب کوي نشته پر اختیار سره یو ش نظر نو جمال صاحب غوتی ګورم جمعتونه آباد کړی وی ګورم جمعتې آباد کړای وی نه کوي اخلاص سره یو ش نظر ګل یو میندې لکوسې درځي گل یو میندې لکوسې درځي ګوره ورته ښه غوندې یو ښه نظر ګل یو میندې لکوسې درځي ګوره ورته ښه غوندې یو ښه نظر دوره ډېر غمونه دې راکړي دي
دومره ډیر غمونه دی را کړی دی شماری کا پښه نظر یو ش نظر دومره ډیر غمونه دی را کړی دی شماری کا پښه نظر یو ش نظر ہس نہ چبل چا سر مینہ کڑی سہیل صاحب ہس نہ چبل چا سر مینہ کڑی وے گور رے بار تیوش نظر ہس نہ چبل چا سر مینہ کڑی وے گور رے بار تیوش نظر خوب چ ملی دو پمخ زخوانہ جمال سر خوب چې ملی دو په مخې زخوا ګورم به سحر ورته یو ښه نظر خوب چې ملی دو په مخې زخوا ګورم به سحر ورته یو ښه نظر داس احترام او په زیر زیر ګورم داس احترام او په زیر زیر ګورم رحیم دستا یادونه ته یو ښه نظر مننه غواړم ولی صاحب ته د ګیلو ډګ زړه ګرځوم به ترسو د ګیلو ډګ زړه ګرځوم به ترسو ډک ل جړانا ګرځوم به ترسو څوک بادشاهان دی بادشاهی کې ګرځي څوک بادشاهان دی بادشاهی کې ګرځي ز د خپل کور ارمان کوم به ترسو مونږ چې ډوډۍ خورو خپ جنگي وخورو مونږ چې ډوډۍ خورو خپ جنگي وخورو دا د جنگ لار چې ساروم به ترسو مننه مونږ چې ډوډۍ خورو خپ جنگي وخورو دا د جنگ لار چې ساروم به ترسو یو د غربت بل د سوچو مجموعه یو د غربت بل د سوچو مجموعه د فکر ټال کې زنګوم به ترسو مننه د دې دنیا دا امتحان دی منم د دې دنیا دا امتحان دی منم خوره بخپل ځان غولوم به ترسو ګیله راځي چې د پښتون پیدا کړم ګیله راځي چې د پښتون پیدا کړم کډ په سر اوس شوروم به ترسو مننه مننه ګیله راځي چې د پښتون پیدا کړم کډ په سر اوس شوروم به ترسو رحیم خوزم لدې دنیا نه نوره رحیم خوزم لدې دنیا نه نوره خاورې په سر چې بادوم به ترسو مننه مننه سره تعلق لرونکی ریمولا رحیم تاسو وال دو مفت مازیګرا دا وخت مشان مفت خپل پرمختګ کې زړه تر ټولو دلوي لا